Pezar hocam, o da çivuguri. Yuttuğun helman askeri. Mami! Vali! Vali de bana da gider. Galata mı bi? Da kurt da pezar o da camona kudası dilegi. Da bende de gidi bana. One more action. Da pezar o da camona kudası kari çıkıp kamala helmaran ye. Mami! Vali! Vali bıçı? Vali de bana da gider. Ha? Guri ya. د خور په ځان کو داسې کاری د خور په ځان او جامې کو داسې کاری گاونډیان نه چې ورو پسوال رول اکشن د په ځان او د جامو نه کو داسې کاری چې کوم مکمل خیر ماران دي د په ځان او جامو او شکل نو داسې شي کنه مړه په ځان او جامې کو داسې سوال دي کنه شکل نو شکل نه چې خیر ماران نه داسې سینا شکل نه خیر ماران کوي رول اكشن دينا مكي ليلات ان شاء الله دينا مكي لا دينا مكي ان شاء الله لا ساو كنا يا ماما يا ماما مو كرانو خلي مو كرانو نستانو كرانو تخلي اقوم استانو كرانو رول اكشن تيك وي كنا بچي اما دي بين كل تيك وي تشك انا هو خير ماران كاري مامي ولي ولي بچي سدرو وي بته باندې لګیدل د خور د پیزار او جامو نه خو داسې معلومیږي چې د ګاونډیان نه دیوله په سوال وستي بس مامي بس شو بل خبره دوکنو نو څوک به وي د پاسې ما ته پته